منیجی سټریس سټریس یو څوک تر فشار لاندې هغه خبرې کوي هغه خبرو میسج موږ تاسو ته نه سو درکولای نه شي خپل درکولای سو او کچیر موږ په سټریس کې موږ تر فشار لاندې خپل میسج موږ په شډول باندې نه سو رسولای وین از سټریس ان د ورک دیس ګډ څه وخت دغه سټریس یا فشار په کاري ساحه کې ډیر شدی په هغه صورت شدی چې د کار لوډ را باندې ډیری زه مقابل طرف یا خپل کارمندان تر شیمه چې زه نن ډیر سخت تر کار لاندې ما ته مزاحمت مکوم سیدی دا کله چې مثلا زما کارمند چې د شوبې تر نن ما ځم په کمپیوټر باندې اخته کړی د خدای راو جوړ په خیره ځم اخته کړی ولاړی ژمن نه روغبر نور سر کوم دا دته یو پیغام ورکړي چې زه اخته یم ډیر ټینګ ورپسې وین ناټ ګډ کله بیا چې دغه ضرورت نه دی ضرورت نشته چې فشار لاندې ځان راولې How do you deal with stress? سره کوم کوي چې د فشار په مقابل کې دغه اکسل عمل وکړه کې How does stress affects your communication? دا stress سره کوم ستاسو communication باندې تاثیر کوي. کچیر ته د فشار لاندې. سیدی ورپسې tips to manage stress in the moment. هغه لارې چې ته د خپل stress control کولای شې. دا شی ځان ته معلوم کړه کله چې ته د stress کې یا تر فشار لاندې. Identify your stress response. دا غستا فشار ته په څه خاطر باندې فشار لاندې. د دې په مقابل کې ته به چی شو کې چې دا فشار دې کم شي هغه مشخص کړه هغه شی ځان وژغورل تر دغه کار راوړه ځان وژغوره ورپسې فاین سنسری انسپایریشن سنسری یعنی حسي الهامونه دغه کړه داس دغه مکو چې بدر ماته به بل څه خوشالي راکړي خپل داس یو الهام وخت چې ته باید خوشاله شې میک کوئک سټریس ریلیف ا هابټ دغه د سټریس په مقابل کې چې جر اکشن ښکاره کوي او دغه سټریس چې زمونږه فشار فشار دې د منځ څخه یو څه د خپل یو ځانګړتیا یا خپل یو سپورت وګرځوه ورپسې پریکټیس ویری ور یو آر په هر ځای کې ته یې پریکټیس وکړه او د دې شته فاره سایت وګوره یو طرف بل طرف وګوره راوځه مثلا ګلان وګوره شنګات وګوره ساوند قران شریف وګوره اکثره وخت چې څوک ډیر تر فشار لاندې یا د پرشر لاندې قران شریف زنه پوهیږم اکثره شاید په تاسو کې دغه کړی ډیر چنګ اکثره وخت د خلک دره کمی د ځغی داسې د کوم چا چنګ داس په داس کې ودی او هیڅ غم هم نه لري هیڅ مشکل هم نه لري مګر د ځغی نه کیپ نه کیپ وای نفس می تنګ دی د ګروم ډاکي د ګروم ډاکي دا په دې معنی باندې چې یو شی پیر څه وی یا شی پیر څه وی نه مګر د ځغی دره کمی د کوم چا چنګ نیولې سخت دی په دغه وخت کې او په د تشويش په وخت کې د قران شریف اوریدل به ډیر تاثیر کوي شتا سی واوی ورپسې سمیل د ګلان یو شپ وی وکړ تنفس یې کټېست یو شي خواندو غره یا یو شی اوخره ټچ یو چا سره دغه وکړ لاسونه ورکړ روغبړ سره وکړ باس سره وکړ مومنت حرکت وکړ سپورت وکړ چې ته دغه سټریس یا د فشار د ځان څخه لیرې کې ورپسې سټریس ټولرنس د دې لپاره چې دغه ستاسو سټریس یا فشار کښته راوړي ایکسرسایز وکړ ورپسې ډو مور اف د ګډ ثینګز شکرونه وکړه ځینې کسان په فشار کې ډیر سخت تر فشار لاندې دوی چې راوځي بازار ته په بازار کې اوسپنسر یې زړه شت ورته ولاړی ورته وایي وای د خدای په نوم باندې شی راته کله چې دوی په جیب باندې لاس نه نباسي او د سی ورکی یا پنجې ورکی ته د شزی تر خدای یو دعا ورته راوځي دا دعا یو انسان ته دره کوم یو دغور کې یعنی بیخي داس ډیر ارام کوي انسان ته زړه خوشاله کیږي و د بلا مخم نسدا خو اخیرات دی یا دا دعا چې تا کله واورېدل یا د سپنسر دعا یا د یو مجبور سړی دعا یا د یو مجبور شزی دعا یا د یو مجبور کوښنی دعا چې وای خدای پاک دې درک یا خدای پاک دې پر خپل نیت باندې درک خدای پاک دې په ساړه باد مو خدای پاک دې کور مدر خراب وو دا انسان ته یو قسم داسې روحي آرامي ورکړي سری نو دا شت کار دی ریلکس آرام کښنه آرام کښنه په دې معنی باندې چې یو 15 دقیقې داسې کې هیڅ فکر دغه سر دې کښته چې وای دې چا سره باس مکو داسونه مشور سر مشور و اغه ما چې ټول چې ما په چوکۍ کې کښینې مثلا د لښت دا هر انسان ضرورت لري چې په ورځ کې 15 دقیقې کې شل کې نیم ساعت یوازې کښینې هیڅ نه आवाज واوري کله چې سترګې پټوالې سپای سترګې هم پټه ځان سره فکر وکړه او دا پر دغه باندې ډیر تاثیر لري مشتا سره یزيد چې څه لپاره یو چاپ پیدا کړی نو بس پر هر ورځ دغه کیسه چې ایکس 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 تر اوسه په تر دوه سم سیم په پرچانه کې پیدا او په پونتون کې ودا کا چاپ پیدا کړی ایکس هاوا د ریاضت هدف څه دی ولې ریاضي موږ وایو انټیګرال مو ولې دي هم مشتاق انټیګرال مشتاق مو ولې دي په سیلټیس کې مو مشتاق په کوم ځای کې پدار کول دي انټیګرال د انټیګریشن په کوم ځای کې پدار کول دي نه دی خورل څه
ډیر داس موضوعات چې هغه زموږ تاسو په حدیث په حدیث ژوند کې په در باندې نه خورل کیږي موږ تاسو سپورت او درس کلب ته چې درس د پردي اوس پنځه سپورت او شته کوچی څه باندې کو د دې لپاره چې باډي مو قوی شي دغه عادي عارف خان ناسي د دې لپاره چې باډي مو قوی شي د اوس پنه یعنی خپل عضلات حرکت وکړو ریاضي چې د ریاضي ته مغز په کار باندې اچي د ریاضي ډیر کار چې دی مغز په کار باندې اچي ول دی ندی چې یو سوادی څلور تر کې پنځه تر کو باندې څوک حلوالای شي په یو سیم کې استاد یو تر کې شو دی یو شاګرد ازید دوه تر کې نور د ځان څخه درکړي دا په ډیر پرکټیس باندې دا د مغز د کیږي فاده کیږي د دې شي د فار زیاتره وخت یې ازید د دې شي د فار استفاده کیږي ورپسې رسپانټی کې دی یوازې د نن ورځ په مقابل خبرې وکړه سبا ته شپش مکو سبا به څه شپې شي زموږ ستاسو په چار کې یو نفر دی هغه وای وای دغه دی وی از ما داست تو بیاد خراب دی ولی ما پا دیر خاطر باید تو بیاد خراب دی زر دیر خوشحاد شدن دارم او تو بیادم پا دیر خراب دی چی گرد عمر بده از ما جمعون دارست خوشحادی که یا نو بید خوشحاد تو خود اگه نن روز خوشحاد تیره که تا سبا سکه چی پا سبا گیم تو بیاد خراب دی نو در زین خود گون نکیه تو بیاد خراب دی ایموشنل اویرنس احساساتو پوها احساسات چی دیو چو تا دو تا شبیت استس پر شزنو چې څو د شبېته داخله سي ته پوهېږې چې دا جوړه کومري ده زما خپل په کوټه واسه ولې صدر سوي چې خیرات دی اوا دا تا د خپل باندې نه وای چې زما لري زم ته پوښتنه ځې کې خیرات دی خوشاله ته په خبره نه په پوهېږې چې دا ولې خیرات دی چې نن دا خوشاله سيدي ورپسې سولایز آرام شته منځپانګه خفه مخشوش مطمئن دا ټول احساسات سیدی چې څوک مطمئنی وایي دا کار سل فیصده زه مطمئن یم چې دا شی کیږي دا دی په هغه ځای باندې مطمئن یا باور لري په دې شی باندې ورپسې ډیولپ یور ایموشنل اویرنس سره کوم کولای شي چې خپل احساسات جوړ کړي ایموشنل اویرنس کین بی لرن اند ډیولپ دا غي احساساتي اویرنس چې دی دا کولای شي چې هم یې زده کړي او هم یې په ځان کې جوړ کړي یا وروزی کله چې تا دغه احساسات و پیژندل ته کولای شې چې په دغه ډول باندې خپل احساسات نور تشکره کې او د نور په احساسات باندې ته پوسې د نور په احساسات باندې ته پوسې په دې معنی باندې چې دا شوبته در داخله سو ده ته خپل ورته وایې چې خیرات نن ډیره خوشاله من نه خیرات نن د په تشویش کرام نه جوړ خیرات یو مشکل خو بنې پیښ سوې د تخله باندې تا ته نه دی ویلې ته دې احساس ولای شې په دې شی باندې ځان پوهه چې نور کسان ته کوم شان دي چې هغه نور کسان په تشویش کې یا ستاسو خبر وړي یا هغه خلک بد دي په دې شی باندې ځان پوهه ځان په دې باندې پوهه چې څه ته دغه کې په مشکل کې دی چې څه ته په مشکل کې اچي او کوم هغه شان دي چې دغه په واسطه باندې نور خلک په مشکل کې ویږي چې ته به هغه کارونه ونه کړې دا په هغه صورت کې ستاسو سره ډېر کومک چې تاسو غواړي چې بد خبر وایي چاته ورسوي بعد خبر په دې معنی باندې چې ته یو چاته وایې چې وازه په دغه کې درته وایم په کنایي باندې درته وایم چې انا دې مرسته وي یا په شپر کې درته وایم چې انا دې مرسته وي یا دې ماما مرسته وي یا پلانکه یا بستانکه سیدی کمیونیکیټ ویت ادرز د وی دی وانټ ټو بی کمیونیکیټډ ویت وای د خلکو سره په دغه رقم باندې اړیکه ونیسل لکه څنګه چې هغه یې ساتل غواړي هغه غواړي چې په درد باندې سره مخامخ شي که یا په خندا باندې هغه غواړي چې په غم باندې وسره مخامخ شي که یا په خوشحالي باندې سيدي اوس په خوشحالي باندې خو نو ته موږ دا فکر کوو ځینې کسان په غم کې خدای نه کړل موږ حالت ارزیابي کوو که چیرې هغه په غم کې زم به ځان په موږ ځان دغه په خفګان ښکارا کوي